السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نن می د ته په خپل ویډیو کې دا سینا شنا شی راولې دي ګران ملګرو. دا سیس چې کم دی د ته وی ام پی 3 هو دی. ام پی 3 کې خو بي دا چې په دې کې لایټ هم دی, دا به کې لایټ دی. او د دې نه پس چې کم دی نو دې کې بیا دی د ام پی 3 کاروم کوي او مضبوط هم دا لاس ماس وته خپل لګیدل دي. بل خبره دا چې په دې ام پی 3 کې بیا تاسو ته د سولر سیستم هم ملاویږي. نو د دې سولر سیستم په وجه باندې چې کم دی دا مونږ نور ته کله مخامخ کړو نو که تاسو ته دا لایټ ښکاري دا بل شو دا نور ته مخامخ شو بغیر تاره. که زه دې سولر ته لاس کېږدم نو لایټ به بند شي. دې لایټ ته ګورئ نو دې کې دا پیدا چې صرف رڼا ته مخامخ دی دا چارج کیږي. نو ګرانو ملګرو, دا خو د نن سبا د خلکو دپاره ډېر زیات ضرورت شوی دی, ځکه چې څوک موبایل ته لګوي یا او څوک چې کم دی نو هغه یې هسې سور دپاره استعمالیږي. خو یو کاکا راته خبره کوله وي زمونږ د زمیندارو دپاره ډېره اسانه شوه. مې کاکا ولي مې ګوره دی کې یو لایټ ته که د شپې بخار لدم هم ماته اسانه ده او که د شپې سې بار روزم نو هم ماته اسانه ده. بل وي په دې کې دا سولر سیستم دی وي که زه پټي ته لاړ شم یا نور داسې نور ته کېږدم بجلی کار ما خرابي یو ځای کې بجلی نه نو د نور نه هم چارج کېږي. نو زما د لایټ کار او ښه برابر چلی. څه کسان وایي چې مونږ یې ځان سره پټي مټي ته هم ګرځولی شو, بار هم چکر لوړی شو, هر خو یې وړی شو. نو دا یو دې کې ګوره د بیټرۍ کار هم کېږي او نور هم پکې تاسو ته پیدا ډېرې دي. نو داسې سور سار دپاره چې کم تړې داندې چکر مکر لوړي نو هم ښه دی. ګرانو ملګرو, دا خو یو شارټ غونته ویډیو په دا یو عام ام پی 3 ده او ما ته ډېره ناشنا غونته ښکاره شو مې لیده. نو تاسو ته مې مخوله ګرانو ملګرو, که زموږ دا ویډیو ستاسو خوښې ده موږ چې نظر لایک یا سبسکرایب کړئ چې چرته مو سه ښاد او باد اوسئ. وسلام.